په مکه مکرمه کې د ټولو حاجیانو لپاره د ارشاد حج او اوقاف وزارت مسؤلین وایي چې راتلونکو د حج مراسمو کې به له افغانستان څخه 10,000 کسان ګډون وکړي. افغان حاجیانو ته د حج د مراسمو ادا کولو په بهیر کې د اسانتیاوو د برابرولو په اړه د ارشاد حج او اوقاف وزارت په یو مطبوعاتي کانفرنس کې خبریالانو ته معلومات وړاندې کړل. د حج او اوقاف وزارت سرپرست وویل چې د حاجیانو لپاره الوتنې به د ذوالقعدې په میاشت کې پیل شي او سږکال د حج په مراسمو کې د ګډون کوونکو له ډلې د افغانستان څخه هم شاوخوا 10,000 کسان دي. مولوي نور محمد ثاقب زیاته کړه د حج او اوقاف وزارت هڅه کوي چې دا ونډه زیاته کړي او په دې اړه د سعودي عربستان له چارواکو سره خبرې روانې دي. د سعودي عربستان څخه د افغانستان لپاره 10,000 د حاجیانو د حج سهمیه اخیستل شوې ده او د لا زیاتې سهمیې اخیستلو لپاره جدي هڅې روانې دي. موږ بار مکتوبونه هم لیږلي دي د دائمي سهمیې او د موقتې سهمیې او هلته چې د حج قونسلي ده هغو روزمره تعقیب کړي دي او حتی چې د سکن هیئت هم ځي جناب وزیر صاحب ورته هدایت کاش تاسو د سهمیې د زیادت موضوع تعقیب کړئ چې دغه موږ خپله هم تعقیب کړله زیاته. نو فی‌الحال تر اوسه پورې کوم د سعودي هیواد خوا نه موږ ته مثبته خبر نه ده شوې. وعده راکوي انشاءالله العزیز زیاتیږي به او موږ ورته هغه غوښتونکي اسناد ټول تکمیل کړي چې هغه احصایه ده د نړیوال بانک اسناد مو هم ورسره عمل کړي دي او د ملل متحد د ټول شان مو ورسره ضم کړي او ورته لیږلي مې دي انشاءالله امید شته دی چې پرمختګ پکې راشي. د حج او اوقاف وزارت د چارواکو په وینا د حاجیانو د استوګنې، ترانسپورت او تغذیې په اړه د سعودي عربستان له حکومت سره قراردادونه لاسلیک شوي چې افغان حاجیانو ته به غوره او مناسب هوټلونو کې د اوسېدو سهولتونه برابر شي. په مکه مکرمه کې د ټولو حاجیانو لپاره حرم شریف ته نږدې په 3 مهمو او مناسبو ساحو کې تعمیرونه نیول شوي دي. همدارنګه په مدینه منوره کې په مرکزی سیمو کې او ورسره په نږدې سیمو کې د تعمیرونو قراردادونو سربیره د تیرو 2 کلونو په څیر د حاجیانو د غوښتنې او ضرورت له مخې 3 وخته د ډوډۍ ښه انتظام هم برابر شوی ده. ورته مهال د حج او اوقاف وزارت مسؤلین زیاتوي چې حاجیانو ته د وړاندې شوي ټول خدمات به د نړیوالو معیارونو سره سم وي او په سعودي عربستان کې د حاجیانو د هوساینې اسانتیاوو د ښه کولو لپاره هڅې شوي دي. سږکال د حج لګښت څه باندې 282,000 افغانۍ ټاکل شوی دی او د دې پروسې ټول لګښت له 8 میلیارد افغانۍ څخه ډیر اټکل شوی دی. محترم حاجی صاحبان کولی شي چې له راتلونکي یکشنبې ورځې 9 د رمضان المبارک 1440 هجري قمري چې د 19 د حوت 1403 هجري شمسي نیټې سره سمون لري. په مرکز کې یعنی په کابل کې د حج عمره او زیارتونو لوی ریاست او په هر ولایت کې د ارشاد حج او اوقاف ولایتي ریاست څخه تعرفه ترلاسه او یاد مبلغ په اړوند بانک تحویل کړي. سږکال نږدې 100,000 کسانو د حج لپاره نوملیکنه کړې وه خو د حاجیانو د سهمیې د محدودیتونو له امله یوازې 10,000 کسان د حج په مراسمو کې له افغانستان څخه ګډون کوي.